உமிதி தூள்பட் டிக்டாக்கே ஒரு ஜென்ட்ட பசுக்கு பய எனி வீலாக் தராத்தர் விமத் ஏதரம் அச்சன வீலாக் சுருக்கும் المانو خرو سانكرو وسط باكستان ودى بانجلدي ميتي كو باكستان اغطو نسوني پانل تبوزي كوي بايلو نبس كورد برازي نو تير ديوز چکر لا دي پير لپاكستان چرينگنا بس سيدا كورد ترازي كورد تراروان نسا كجفا کم دغمان دوی روان دينگنا كي ديش چي باكستان كورد تراش داس خبر دنگنا بای چي تقریبا دوائي مورد دزمان و پارسل لاغل دي تي سي اس دفتر کے پروت تي او ما تي بل و رسکال کرده وي جراش بسي خو بای میلمانو نو پدی وجمان دیزن ایم تره نونن برطول نوال داس کار کوم گنا چي زم تي سي اس آپ استخپل پارسل براوالم او پارسل سه شیره اغم تاسلا خیما چرتزای ما زمو سره زمان دیزی کسمت تیج کوری عراب استره گنا ناغا بند دی نن نیتوار روز وما دا پتم نوی نن نیتوار دی تی سی اس آپ استره گنا نیتوار بورز بانی بانی نور کله هو مطلب زار ډر عالم پتن لګی نن څه جل هو نن بنو وی چی توار ورځ تبلې دکاندار راته یو خاطه چې کوم نو بس واپس را لم ارسل پاتې سبا بیا راتل غواړي خان اوس داسې خبره ده کنه چې دا اوس بل ورځ په بل ورځ بلاګ سٹارټ شو بلاګ مې پرون سٹارټ کړی دی خو لکه مطلب د ماهام پر مې بلاګ نه دی پوره کړی وای بازار ته لاړم خو بس بیا صدا سي کیسه شو کنه چې باران شو نو ټولر سره نه ګډ وډ شو بلاګ رانم پاتې شو نو دا مې نن ورځ بلاګ سٹارټ کو اوس په ستاسو سره ګپ شپ خبرې ترې کوم نو نن مې دا سامان راواغستو کپڑے مې بدل کړي او روان شوم کارلا او کارلا رالم دې ځای ته دا وینه تاسو څنګه تاسو ما بل اوس وایو غنځ دلته مونږ کار شروع کړی دی نو بای بس باران شو نو باران د وځي د بدرې ورځ چوټي وا نن هم چوټي دا مصری وغیرہ چې دې نه دی راغلی بس نو مونږ پورته صفائی وغیرہ دا کو چې هغه راشي سبا یا بل اوس غرمو لګی کنه رڼا شي نو هغه خپل کار شروع کړي نن نه نه ورځ چې دا کنه نو هغه زما دلته غپ شپ لګو خبرې ترې وکړو چرته ځای ما مشران متل کوي کنه و چې ساری نوې په ویخ تندر نه لويږي بای دا خبره مې دی پورې کړل چې دا زما ورور دی ګور خپ پاکو جامو کې رات ناشته ځان لیکا پی او کتاب راوړی دي صرف مالې اوبر راوړي او دلته رات ناشته ما ته وي تا مزه وکړي یو درې پیرې ما دا خبره کړې وي تا مزه وکړي دلته زما ډاک شو تا مزه باندې بده وکړي چې سغم نظر نشته بس صرف د لاس کار دی ذهن کار ستانیشته موږ د ذهن کار دی بده باندې رستړي کیږو دا کور جوړول او دا مطلب د سٹارټ اغسته چې دا ډیر ګران کار دی عمرې په ذهن بوجي عمرې وجود ستړی ا دې وستا سره وي ذهن دی د مالې وي دا زموږ کشران دی دا سپایم نه نوکړم د غرمې پورې کار مو غو اغه زنه والا دې زه پوری او دا لګزې چې لیکن دا پاتې دا سپای بو اسکو کور ته لاړم د مم ورته کړو روټه موټه مو هړ بس اوس ماس پاین شو بیا وروته ما موسم چې لیکن بیا ګډ وډ دی دا وینه باران مہربیا اللہ پاک تے خیرو کی چھ ڈیر عمر دی کار نہیں کڑے کنا بیا کارو کن چھڑی اللہ سر دا عمل کی کی داوی نہیں پولے پہ کیوں شوی سکول جوٹی شوی نگا مارو روم راگ لے دے نو ماں مانے اس دے ٹیم کی چھڑے گا لگا دا مالا دے ٹیم کی زلگا دا ماں کو مانے کل کار کو مالی جائے ماں خدا رے جی مطلب لگا ڈیر کار نگم لگ را سر دے کے لگ زکو اوس په دې ځای کې چې لیکن زمونږ کار ختم شو اوس صرف د مصری کار پاتې دی او شګه باجری ټرالا ټرالی والا نو هیل ګټي راوړي ګټي وغیرہ دا راوړي کنه نو هغه نور د مصری کار دی زمونږ له لاس خو کار چې کومه پکې ختم شو هنو مازیګر چې څنګه مونږ کار ختم کو کنه نو انجنیر راغې هغه سر په خبرو تر شو هغه سر په کار شو نو حساب کتاب وکاو نو پاره و جمع نیمه بیا چې دی کنه بلاګ نه دیکھلې اوس موستان دې دا شاعر چې دی کنه نو اوس موستان اخلم نو ټول مازیګر چې دیګه نه نو هغه مال ته تیر شو مې مازیګر په چرته چکارو لګوم بلاګ بوکم نو ټول مازیګر ګډ وډ شو ار سپاتې شو او تاسو ته مو ویګنه مې زمونږ کار ختم شو بس د مصری کار دی غو به خپل کار کې انجنیر چې څنګه راغی نه غره ته دومره زیات کار خو غنه لکه مطلب بو وی چې دیوالونه ته 10 زې اوسګار کې دا کارو کې دا کارو کې تقریبا د 2-3 ورځو کار چې دیګه نه په کې مونږ له نور را پیدا کو نو دا غستړی راته په کې لا جدا را پیدا شو او وز تاسو خبره ده کنه چې خپل بلاګ را غونډوم
ډیر زیات کار راته پروت دی، ایډیټنګ راته پروت دی، او مطلب نن ډیر زیات ستړی شوی یم. ټول ورځ مې هلته په کار کې تېر کړه، تاسو لیدم بس سخصوره بیلچي ټول ورځ مې بیلچي وهلې، ځینې ډیر زیات ستړی یم. خپل بلاګ ختموم، زمونږ نننی بلاګ چې نه هغه دومره امید دی دا بلاګ به ستاسو خوښ شوی. که چیرې خوښ شوی نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور کړئ، او د راروان بلاګ پورې خپل رول اجازت ورکړئ. د خپل ځان خیال ساتئ، خپل چاپېریال خیال ساتئ. د لوی الله پامان.